أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم. قدرمنو د انګلیسي د زده کړې مینوالو د روغ صحت په هیله مو یم. دوستانو 15 سبق دی. پنن سبق کې د ساعت یا غړي سبق دی. یعنی پنن سبق کې به ته د چا سپشتنه هم کولای شي چې څو بجې دي او چې څوک ستاسو سپشتنه وکړي چې څو بجې دي ته به جواب هم ورکولای شي چې دونه بجې دي. پنن سبق باندې مکمل د غړي د ساعت سبق ستاسو زده کیږي. په دا نن سبق باندې به بیا ستاسو د پاره د ساعت او د غړي د پاره هیڅ مشکل نه وي. دوستانو ساعت چې دی د شپې د 12 څخه د ورځې د 12 پورې د ته ویل کیږي د سهار طرف، یعنی د دې سره AM راځي AM، او د ورځې د 12 څخه بیا د شپې تر 12 پورې د دې سره PM راځي، دا بیا د شپې خوا ده. PM د شپې طرف ته ویل کیږي، AM د ورځې خوا ته ویل کیږي، یعنی د ورځې د شپې دا فرق وکي. دوستانو یو څوک ستاسو څخه پوښتنه کوي what time is it؟ What time is it؟ What time is it؟ څو بجې دي؟ What time is it؟ څو بجې دي؟ په جواب اسانه دی. It is 1 o'clock، یوه بجه ده. It is 1 o'clock، یوه بجه ده. It is 2 o'clock، دوه بجې دي. It is 3 o'clock، درې بجې دي. It is 4 o'clock، څلور بجې دي. It is 5 o'clock، پنځه بجې دي. It is 6 o'clock، شپږ بجې دي. It is 7 o'clock، اووه بجې دي. It is 8 o'clock، اته بجې دي. It is 9 o'clock، نه بجې دي. It is 10 o'clock، لس بجې دي. It is 11 o'clock، یولس بجې دي. It is 12 o'clock، دولس بجې دي. ګوره حساب ستاسو زده دی. په حساب کې تاسو ته هیڅ مشکل نه راځي. چې حساب مې زده وي دلته بیا مشکل نه درته راځي. صرف چې وویل سو 1 o'clock، It is 1 o'clock، It is 1 o'clock، یوه بجه ده. ګوره د پوښتنه کړې ده what time is it؟ څو بجې دي؟ تا ورته ویل it is 1 o'clock. ګوره دا خو د دې دپاره سو چې د پوره بجو دپاره یوه بجه ده، دوې بجې دي، درې بجې دي، څلور بجې دي، د دې دپاره سو. اوس که 15 بالا وي، 10 بالا وي، 20 بالا وي، 15 بالا وي، دا به بیا څنګه وایي؟ دا بیا داسې ویل کېږي. د دې دپاره هم ډېر اسانه طریقه ده. فاست معنا تیر. ګوره دلته بیا جواب ورکړي، یعنی 15 بالا دي. It is 5 past 2، It is 10 past 2، It is 15 past 2، It is 20 past 2، It is 25 past 2. ګوره دا مکمل ته ویلی سي، در نه 50 پورې ته دا ویلی سي چې دونه بالا دي دونه بالا دي. پاست معنا بالا. ګوره چې هر څو دي ورسره کې 5 past 2 15 بالا، 5 past 2 15 بالا، 10 past 2 لس بالا، 15 past 2 15 بالا، 20 past 2 شل بالا، 25 past 2 15 بالا. ګوره دا بالا سو. دا خو د بالا د پاره سو. اوس د کم د پاره 15 کم دي، شل کم دي، 15 کم دي، لس کم دي. د دې د پاره به بیا څه وایو؟ د دې د پاره بیا ویل کیږي. ګوره سوال هغه سوال دی what time is it؟ It is 25 to 2، It is 25 to 2. ګوره 25 معنا 15، 15 کم دوه بجې دي، 15 کم. اوس شل کم چې وایه It is 20 to 2، یعنی شل کم دوه بجې دي. It is 15 to 2، 15 کم دوه بجې دي. It is 10 to 2، لس کم دوه بجې دي. It is 5 to 2، 15 کم دوه بجې دي. It is 2 to 2. ګوره It is 2 to 2، یعنی 2 منټه کم دوه بجې دي. په دې باندې سم سر خلاص کړئ. ګوره It is 2 to 2، It is 2 to 2، It is 2 to 2، 2 منټه کم دوه بجې دي. ګوره د بالا دپاره 5 past 2، 5 past 2. د کم دپاره 5 to 2، 5 to 2. دا 15 کم سو، هغه 15 بالا سو. په دې باندې سر خلاص سو. اوس یوه خبره بله موږ کوو چې څو بجې دي، هغه ورته وایي پاو بالا دي، پاو کم دي. د دې دپاره به بیا موږ څه شی وایو؟ د دې دپاره بیا ویل کېږي. ګوره که چیرې بالا ولې د هغه دپاره ویل کېږي It is quarter past 2، It is quarter past 2، یعنی پاو بالا دوه بجې دي. او که پاو کم ولې بیا به د پاو کم دپاره څه شی وایي؟ It is quarter to 2، It is quarter to 2، It is quarter to 2. بس یعنی 2 کم د 2 سه، یعنی پاو کم دوه بجې دي. دا د کم دپاره. هغه د پاو بالا سو. پاو بالا دپاره کوارټر پاو ته ویل کېږي. کوارټر past 2، کوارټر past 2، یعنی پاو بالا دوه بجې سوې. It is quarter past 2، یعنی پاو بالا دوه بجې دي. اوس که کم سي It is quarter to 2، یعنی پاو کم دوه بجې دي. بس دغه طریقه سو. نور په دې کې مشکل نشته په دې سبق کې.
اور غانټه ته ویل کېږي، غانټه ساعت دې ته ویل کېږي اور. او دقیقې ته ویل کېږي منټ دا دقیقې ته ویل کېږي. دا نن سبق چې سولو دا مکمل د ساعت دپاره ستا د پوښتنه چې ته د چا څه کوې یا څوک د تا څه کوي په دې باندې ستاسې مکمل ساعت زده سو. ولې د سوال په دې باندې کړی دی چې وټ ټایم از اټ، دا مکمل سوال سو د ټولو. که ته پوښتنه کوې به په وټ ټایم از اټ باندې کوې، که دی در څه کوي په وټ ټایم از اټ باندې به کوې. که چیرې ته اړه یې بل ټینس ته بیا به هغه ټوبې دلته راوړې ده، دا از پر ځای باندې به هغه ټوبې لګی ده. ګوره په فاست زمانه کې د اټ سره چش راځي، یعنی د فاست ټینس دپاره په سچویشن کې د اټ سره چش راځي هغه ټوبې دلته ولګوره. دلته موږ اوس لګولی دی از اټ از، هغه به بس هغه ټوبې هلته ولګو چې ته اوس وایې په تېره زمانه کې پر دا ټیم باندې موږ دا کار دی وکړي. ګوره د تېرې زمانې دی دی بیا به هلته هغه ټوبې راوړي د پاس زمانې. نور اوس فلحاله چې موږ کم سبق ووایي دا پریزنټ انډیفینټ ټینس کې موږ دا سبق ووایي. زموږ سبقان ډېر سبقان په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې روان دي. پریزنټ انډیفینټ ټینس چې دی هغه زموږ دپاره د ډېرو خبرو کولو دپاره موږ ته لار راکوي. انشاءالله په دې سبق کې به مشکل نه وي درته. پر مخ سبقانو کې به بیا د ګرامر سبق هم وایي، ځکه د ګرامر څه موږ چاره نه لرو. ګرامر چې دی هغه د انګلیسي ژبې 95% چې دی هغه ګرامر دی. 95% ستا دپاره ضروري دی چې ته ګرامر زده کړې. هغه 15% به ته الفاظ زده کوې، 15% الفاظ، 95% د ګرامر. ګرامر چې ستا زده نه وي ته یوازې په الفاظ باندې لار نشې پیدا کولی، ځکه تا ته به دا نه معلومیږي زه اوس ځم، زه تللی وم، زه به بیا ولاړ سم، دا تا ته نه معلومیږي. او ته چا سره خبره کوې دا د نر سره کوې که د ښځې سره کوې، دا به پر څه رقم ته ورته وایې. خو دا حالتونه ټوله تا ته ګرامر درښیي، په ګرامر باندې به ته لار پیدا کوې. نو کوشش پر دې باندې وکړئ چې ګرامر هم ورسره زده کوئ. ګرامر بعضې کسان د ګرامر څخه ډېر دغه کوي چې موږ ته الفاظ ووایي، جملې ووایي چې موږ پرمختګ وکړو. ټول سبقان درته وایم، مکمل سبقان چې ستاسې د څه فکر لري هغه سبقان ټول درته وایم. که تاسې ډاکټر ته ورځئ هغه سبق هم درته وایم، که تاسې مستري ته ورځئ موټر جوړوئ د هغه سبق هم درته وایم، که تاسې هوټل ته ورځئ هغه سبق هم درته وایم، که تاسې یو ځای د جهاز میدان ته ورځئ یا هوایي میدان ته ورځئ هغه سبق هم درته وایم، که تاسې پاسپورټ یو چا ته ښکاره کوئ هغه سبق هم درته وایم، که تاسې د چا څه غوښتنه کوئ چې موږ ته پاسپورټ ښکاره کړه دا سبق هم درته وایم. ټول سبقان درته وایم، خو د ګرامر خیال وساتئ، د الفاظو خیال وساتئ. انشاءالله په هر سبق کې زه ستاسو دپاره یو دوه داسې الفاظ راوړم چې ستاسو دپاره به ډېر اساني پر مخ باندې پېښ شي. ګوره موږ سبقان وایو، هر سبق چې موږ وایو موږ ته دونه اسانه ګرده موږ ویلی دي. ګوره ګرد الفاظ موږ ویلي دي، یو لفظ دوه لفظ زه کې یاد کړم نوي الفاظ، نور ګرد زاړه سبقان وي. خو په دغه یو لفظ و دوه لفظو باندې زموږ انګلیسي دا ځای ته راورسېده چې موږ د عمر دپاره پوښتنه کولی سو، موږ د یو چا سره خبرې کولی سو، موږ ټیم معلومولی سو، موږ یو چا څخه لار پوښتلی سو، موږ یو چا ته ویلی سو چې ته ولاړ سه، راسه، تللی وې، راغلی وې، راسه، رابسې. ګوره دا خبرې ګردې موږ کولی سو په ډېر اسانه ترتیب باندې. موږ ته هېڅ مشکل په دې کې نه راځي. خوشحاله او قدرمن اوسئ. دا ویډیو سره شیر کړئ د نورو ملګرو پورې. خوشحال او قدرمن اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.